نه خبرونه کې تاسو سره نیر پنیر دا واپچ په باندې یو ډیر ستر شخصیت د پښتون کلتور کو ورته زړه وی مانو دا غلط نه ني تاسو به د کیمرې په سر غي نه پیج نه پیج د پښتون کلتور یو ستوره د پښتنو ستوره د لرو پښتنو ستوره د برو پښتنو ستوره نه نه خبرونه کې راځه میراوس ناشته کوي السلام علیکم وعلیکم السلام میراوس پروگرام کې راځه هر کله په خیر علي ستوري مشي ډیر مننه کوم گرانو کتن کو تا چسورا بہر وی یا پاکستان کی حکم دے کدا کتی شی زدا خپل طرف نہ متا ستر مشی اور کلی ویم کا غم مسافر وی او کو خپل وطن کی وی او ار وطن سره تعلق لري او کو پختو جب پوی کی نو دو ماغ می راوسم چتا سو د پخوا د مشموالی نه ما په خبرات اور اوري د شورونا سکول خو ما دومره نه دی ویلې مانے انٹرویو رشتہ دا سکول جی ماں جدے زو اتم پوری پاتم کے زنا دیرے پیچھے ہوئے صحیح او بیا جدے مور میرے خدیو پہ خیر غیرہ تیو جی نور سبق مو آئے ہوئے مازغا بدے کار پرے خدا یو خپل خدا داد صلاحیت تے لکا ار شاعر خپل تجربہ دا دا مزاقی خپل دا دا دائی کو بیل سرے دے صحیح نو دا بچپن نا او شروعات چی کم دے پر ٹیلی ویژن باندے دا ٹول نا مخ کے چیز کل دار مانو دا منشیات خلاف قدم اولنی پا دے صدور و سبو کی پا پاکستان کی دا مائی پہ دے میرا اوسا در وزر نروس تاور خوال نا دو ہے تا پیدا شو ہے پا کم جائے کی استا ابائی علاقہ کم زیر ہے جیزا ہوں کو لگا پنیکونو باندے مونگا دا شبقدر علاقے سر تعلق لرو صحیح او من پخپل بیا تنگی کی تنگی کے پیداشی میں پلارم سے دے وہ یہ عجیبہ تپوس تے ہو کو زبان نہیں یہ عجیبہ تپوس داخلی اوپر اولاند مایان تی جانے خڑی اوپر اولاند مایان مایان ہم لاندر دی دی کو خڑی اوپر لی دی خڑی اوپر لی دی خڑی اوپر لی دی نظر تا پکے چھے دے خڑی اوپر اولاند مایان ہم لتا خیمہ صحیح تمام پلار چھے دے پا 1950 کے وعدہ کرے دے 1950 کے اور زمان شناختی کار کی عمر 1948 کے پروگرام کے مار روستے مو نام رشید آپ 1947 اور 1948 1947 دا 1946 مات سردا تزاد ولی دے ہا دا تزاد ولی دے یو سے تا سر بل 48 تے نو خو زو خدا میں چ داخلی بول اند میں ستا وی خوم دے تا وے تا چ دا تا پوس دی نہ کئی دا تے وات تدی دا والد سے کلا شوی دے دا کل پیدا شوی دا کل پیدا شوی دی غالباً زمان لکھ خپل انداز 1955 کی پیدا شوی خاص من دا دو جوڑا رونا پیدا شوی او غلا مان شکل دے وسن جوان دے دے اگر جو وادو کا اسفر دا کو پتہ ڈوڑے لے سپورٹ لو جو ڈوڑے کو کھڑ بیا تا سے خبر ما بارے او کڑے جرات نو ما دی تے پیش میں بس دے تے کم تے بیگا ماشا ما تے یو لگا تے نہیں سما اینا اس تا رزم بل دے زنے ما اود شکر لو لو شانتی میرا وہ سنن سوا سا علی زلی کیسا کر نو کہن سوا کم جے پاتی کی یلا جن سوا کو ز ملکن ڈویژن سر تا کو لرم پاتی کی کو ذاتی بیسیکل تنگی کی صحیح او دا قدل تا دا کاروبار دا اوٹل مٹل لکشان روگارم دان روان کرے بلکہ دا خلق چی سمر دی دا دیر سوات او دا ملکن ڈویژن چی سمر خلق دی دا دیر زیاد میلے ناک تی ما چکتا چاس را دا میاش تی نزیاد وقت ندی تیر کرے واخد دا یو وطنو چی پما ماندے خوب گولا گی دا او دا دی تقریبا سلور کارا میں پکی برابر صحیح و اسپک نظری ہم ستر کی درنی کی چراو گوری پک نظر یہ ہم سترگی درنی کی چراو گوری زخ دے پیدا کرے ہسی درنیا ما پختونیا ما میرا وسا اگر دا مقبری والا کے سرا تو کا مقبرا مقبری تکا نن سبا دور دا سرا بھی کنا دا پتوگان مقبرگان و موبیل فارچا سرا پیداش کی دی کو زور دے کو زوان دے نو یو مرے شیو زمون کری کی صحیح ناغی لے دا پتوگان اسطلو دا پار لکا دا یادگار دا پار تصویرون اسطل ندیخوا مولانا سے بولا دے غا مسئلہ کئیو اگر مسئلہ کہی ہو جدے
اپ ټوګرا پر راغلی هغه جنازه خو کټ کې مړ پروت ته او پس هغه د خو ته درې دوه کیمرې نه غکړه هغه مړ ته وی ریډي مې راغله او ته ته وی ریډي دی خلک مال دم راځي تصویر نو باسي په دې هوټل کې والله د استر کې را د خرابې کړې دې په خېلې ته ډاکټر ته لاړم هغه را له یو استر کې اوچته کړې یو هو هو مې ولې وی دی یو کې خو مساله ده مې بدې بل کې بجانې ماز واچو ها دا کله چې زما شوم مانو زما د ټوپو ټکارو سره ډېر زیات شوق نو ما په ویالو پې ریډو واغشته څنګه مې کولا کاري کې د ګلناد بیګم آواز موسم خراب او غیرو خر خر کولو زه هغه ریډیو ته غوسه شوم مې چې اوچت دی که مو د ځمکې له دېرو ولم نو مور مې راغر والې وي ځکه پردی ښه په کې وژ له هغه وخت نه ښه داسې که په بهر ملکونو کې وګورې زما دا مسافرونه به دا پروګرام ګوري ما هم ډېر ملکونه کتلي دي د پاکستان نه علاوه 18 ملکونو پورې زه تللی یم خو د پاکستان په شان ملک په یو دنیا کې پیدا نه شي او پاکستان کې بیا زموږ صبح او بیا په زموږ په دې صبح کې ډېر ښایست خدای ورکړی دی ونې بوټې غرونه مېوې څه نمونه څیزونه دي خلک یې مینه په ورځو کې یو سړی راغی کېناسته بوډا سپین ږیرې غوندې ما ته یې راشه مای جي ما ته د یو خبرې جواب راکړه ما یې وویل مې څه خبره ده ویره ده چې ماشوم مو جمعات ته بلالم په مانځه به ودرېدم نو خلکو به د لاس ونیولم شاته به ودرولم چې دلته مه ودرېږه که نه دا غټ کې ته ورکوټ بیا مې ګیره برېد راغله بیا به منځ کې ولاړم نو وایي چې د اوس مې ګیره سپینه شوې ده یار سړی راته وایي بابا مخکې راغله وایي دا راته وایي چې د مخکې نه به زه چېرته ځم مې مخکې تک شته که نه وایي څنګه مې داسې یو وخت را روان دی چې ته به مخکې ملا به راپسې یغسې نه مې هغه به ستا جنازه یې که نه زما خپل نوم حیات دی او دا میراوس نوم دی یو درو میاشتو په عمر کې یو زنانه ماته ویلې دي نو بس هغه ماته دا پته نه لګي زه درو میاشتو عمر چاته یاد میرواله دا میرواس خپل نوم چې دی یو خبره خو ظاهره شوه چې تر اوسه مونږ ته هم پته نه وه د میرواس خپل نوم حیات دی او میرواس چې دی په دې دا د عرف دی په ده باندې مشهور شوی دی نو زه دغه وایم چې د عرف سره دا ماما لالا کاکا نه ویلی کېږي د خپل نوم سره البته ویلی کېږي لکه یو نشی بل نشی ته ویوي هغه ما ته چې د جمعې مونځ کوو هغه د څه ورځ وه پاله د جمعې ورځ به کوي هغه ورته ویره که خدای مې ایمان نه خطا کوي ما ته دعا ښکاري خدغه یو نشی بل نشی ته وی یا تر ته دم وای کنه و چې دا کتاب نه دونه خشته وای هغه ته وی ابل و دین ما ما وای ته د شونډو نه سرخی لري کا د ستر ګونه رانجه لر کا او د مخ نه میک اپ لر کنه سبتی جوړ شي نه بل ته سبتی جوړ شي خو زما خزه به ته جوړ شي بل د بار م په اواده کې کومونه بار په پروګرام ګوري چې دا کول نو پس مسکاری شي دې سم دې لا کومه ملو نو په داسې وکی ولې څه چل دی هغه د پتی خوارا دا سدا ته کې دی وړو کو دی وایلي او بیا په مور پلا تر بیا د درې خبرې وکي او چې تا کورواله سره یا چې تا دوست مو سره بل لګي لګي نو خبرې وکي کوي کوي نو بیا خره کړه چې نه دې کې نه مونږ واري مونږ نه پوهه او بعد مونږ کونو کې ما ډېر وخلوله دي او خصوصا په دوبه کې ما لشکره تیر کړی دي الته دا کټونم درې چته دي نو مې ار سړی په خپل کټ باندې د کیږي کسو جاړ یو کو خان دی د کیږي په دوبه کې زمونږ داسې ژوندګي ته یو عبادت وته لاندې د کیږي او مې دلته د یو د سوق د بل راغلی دلته مخلوق بدل بدل راغلی دار مذهب نسل مخلوق راغلی د پاکستان سوق د کابل راغلی د امارات دې ته زور کوي ټول امه ته روح امه ته غل راغلی زمونږ نه نور قومونه خپويږي نو سوق مکل نه پاګل راغلی کار مزدوري بیا واپس دي خلک خپل کور جنت ته د مدد راغلی نور خلک زیته د دوبه نه کینسل خو پختون نه کلی نه کینسل راغلی یو ځای بیا وای دا خیر دې تا دا وای خیر دې وای نوکر خیر کړه افسر کړه اوسیږي نوکر خیر کړه افسر کړه اوسیږي افسر نه چې دا نوکر کړه اوسیږي او خزه ډیره د خوګه خودم رهم نه چې سړی پسې د سخر کړه اوسیږي اوس باندې دې مسافر نه نه دا مسافر یې یو ګان روان کوم دا د مالې رځه ته خوخه دا دا ډیره ما په ډیر کوشش نکړې دا مې درم چې زما مسافر نه دې توجه شي او وای مسافر دې پښتان نه پښتانا پمان هر جان تر نه پښتانا مسافر دې پښتان نه پښتانا پمان هر جان تر نه پښتانا مسافر دې پښتان
پتی لیٹ شوی نابل وته وی گیدڑ بی ویشت اگر وته خط کی نظر ز مزان لتی لکه پر کو اگر وته ابل وته کی نہ مڑا بوس دمل کا پنا شو او یو پوڑری مو پر کے جڑ یو قبر تدی بی چے ویوال پاس اپ یو سری را دی وته دا چا قبر دی ته چوتا جاری وینه کدا می دا پلار قبر دی اگر وته دا خلیر ورکوټی قبر دی وینه دی ډیر ماشوم مرو دا رباب دی ولید یو پروگرام له زو ګل رښتا په سم چا بوته دی صحیح نو اکثر با دا ساوند سپیکر فون وي دا مې کو نه نوم دسی با ډایرکټ سره لګیو اوس زنانه په کوټه باندې تماشې ته ناشتي نو یو خدا بلې خسته ته یو خور دا ګل رښ کم یو دی دا تبسم پکې کم یو دی نا بل وتی به دا دو بچ وي دا ګل رښ دی دا ټوکړې چې وي دا تبسم دی کنه اوس را با پیر با په مګه یو برا کوټو ته ګوري ما ته لګه دا پر دې کړي چا ته مګور ما ته ځمانه چې یاري دې نه بارات لیکا چاش په پخې کې زنانه یو یو سی اوس یو سر دی هغه د زینب خوځین را با پی ماته را لنجر ود با ته دا پکې ګرم ده ها دا ساره پورې مو ته تماشا وکړه چې را نو لګې د چمکا تل نه په دیوال د کشمارو کا خوې پر دا چې واقعا به تاسو تم ډیر راغلی مخې لکه تا ته کې دې تلاش تر دې ورونو کې دنه یو کلی واغې ته چارو ستو یار خلک را تکې نه اصل مې کو نو لګې د یو درې د تی پی می چې وکړې یو صدور مې چې مشورو کړو یو ګډا دی نا مانا پا خاندا شو پا خاندا کو ها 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 تا پسی سیور کر پاکو دا واقع ایسا سی باتی پاس دینو کی مونگا تا دیری مخی تا راقی نیوی لگا خب خوشحالا ہو پات شیو او خب خوشحالا پر آگی کی او پا چا دی دا غای دا یو نشی بل نشی تاوی خبر یا غاو تا یوالی ویزا بلو روز دس مری مخی تا والارو ما او نیاری دا نا غاو تا اینا ملا زمری مخې تا ولار یو نه یاره دی وای نه کنه وای هغه دی هغه زمری و چې تا وای مړه هغه پنجره کې و دا کار ګیرو او یو یو نه شي پن نشي ته یو تا د نومبر مخ لیدل نه هغه وته نه ولا نه مخ ته کتو شي شی ور په نو دی خپل مخ ته خو حدا غس یان یو نشي په دقیق را روانو په ګاجی نو خوای کو سره یو سپایم لاستو نو دا یو سړی ته وی چې یاره دا لاور راشي نو مارا پاسو چلا اور رانیز دی شوی دی بلدا نشی را پاسو لی دی اگا پولیس والا چی کمو آگا او دو دا اگا نا ٹوپے پرو دا اگا ٹوپے پسر کرے دا اگا نشی دا شٹیشن نبار ہو تا تیزان تا شیشا کیوں کتا نا اگا ٹوپے خوی دا سپئی پسر ہو پولیس ہو والا جو واپس اگا ساری پسر آگا خدای دی خان کہو ہی زیدے پریخ امپردی ساری دی پاسو لی پاپا بلا زارے تیپنو زارے کیسٹی باوی نچاغه کیسټ لپدې دا غټېپ لپدې دا ورکونه کیسټ پروان شو نو تکر سب اواز کو ډېر خشتا اواز دي چې دا اواز په دې ورواچو پکې کنه او به نیو هغه څه وی و جنا دا چې مې د کور نه و واخلي او ای چې شیرین یا خبرېږه زبمړې هم مونږ په خپل ډول ولې حاکی دي کلی دی ټلویزیون ته نو یو ورځ په کې دا حاکار راغله یو سړی نه جوړ شي نه قصې ته وي دا ما تو کی مور یا دا ما تو کی مور مرما او دې الله دې موج نه سړی وای نه کنه دا پاتې نه و وای زه چې مرشم کنه دا ما تو کی مور نو ای بیا دا ما غا دوست نه دیگه دیری گلو اگه او تی او پیجنمه وی بیا ما سر وادو که اگه او تی بایی اگه سر ولی وادو که وی نکنه دیر قاد می وطا کی وی تو ایما چی پا مصیبت ووری ستاسو دین دیر تا چاروست این پروگرام دا ایو پا کنه خوشحاله نیو پا دا اثر اکلا یو ما ولی واپس ورد ما تی ولی خوخه اینه شو می خوارش دا ما خزی تقاخونه پا میز پراتی و تا تاسو دې دې تیر نه یو ګورا سره تل یو پاندو کې وسره سامان سودا مو دا وسره پیښه وتا چې څنګه دا ګاډی نه کوشي وې دې بیا رکشا کې ناشته هغه دې ما شو بیت په وتا نا هغه رکشا چې ستارټي اتا هغه کې کوم دی ولر راکاږي هغه یو سره په دې تیرې کې کراخ کا رکشا ستارټ نشو یا دیر ولا منډه کړ پاندو کې پزې پرې په جو رکشې ډرایور منډه یو دواله پولیسو نیول دې بوډا ته یې تاله منډه ولي واله وي نو زمې ما سره ما دا غفرونو نه راغلی وم او دې ما پسې سنور پینځه پیرې دې ډانګي ته لاس نو په ډرایور ته یې خطا ولي منډه کوي یې ما یې کړه هوټه کې بم پرو ما په دا یې نه منډه کړې دا زما غنشي رو خبر مې تا کوله
هغه ورځ لور مونته لور نو لار د جمعه سپیکرې کوله او کړه کې اعلان وکړ خدای مو بخای او ضروري اعلان واوره وای کدا چا نه سلوک شوی نو اسلام نه خپته راکه غني بیا په ځان لګایا کوم تاسو کې هغه د روزې په لسم ورځ میاشتې ته دوا زه به رانه مې دا کړه دې په نن لسم ورځ وره چې دا میاشت راغته چې ماته یې مننه کړې کې نو ما ته به کدا بل ځای کې نه دا یو ځکه دوه چرګان په جنګ یو ګیدر ته راغی د پاسه جوړ دواره وکړه او بیا په پنجو ابرین داسې پاکه ویره خلا چې زه د باندې رالم نن اوس په یو بل وجی دی په خوا دا ذکر شو دا ټول د مونږ مرګري ټریپیک والا ټریپیک دا ځای ډیوټي سره تعلق لري سره کونو کې ولاړی ما ما په خوا یو موټر اغشته و اتیا زره کم په یو لاک د دې نه څو جوړی شوې اتیا زره کم یو لاک شل زره په شل زره په خوا دا ټول سټی نغه ته دا رقم په یو لاک لکه په شل زره ما دا گاډي اغشتو تر کلی نو ته کې نه ستم چې په خور کې ټریپک دغه چوکې دا ورسې دې نو دغه ځای کې باندې شو دا ټریپک والا را پسې سره کوسه په سره نو را کوسه را کوسه ما یې خاجي وی کا غزم نه راواله ما یې خا لاړ مل ته ما شو گاډي والا را ولان دې نه بلا کا غزم را ما ول را ټول ته ول مې راوړ مې دا ودا نو څه کاغذ نه مې یو خدای سوي کاغذ نه نو دا کاغذ نه دي ودا ته پسه چلے مې دا په پټې ورو چلی دې دې چې په خو یو خان نه خدای وبخي هغه دا دا وخت کې دا ټریفک ای جو غالبان نو آلا پاسا راوي چې لا ته وکړ نو مخ ته څه دي افسر نو سره څه دا پروګرامونه کو ولې دا کې میرا وځه مې دا ګاډي راته باندې پسا بیا وې ته دا ګاډي ولا سيټ کې ټیک کې او ته ماته روخه چې مې خاجي ټریفک چوکې ته لاړو پروګرام برابر گلزار اللہ نیم را گفتے ہو خیال محمد ہم پکر آگر ہو ماتے ہوئے تو پکے ان تا پس تنگی تا تانے تا ٹیلے فون کرے دی اور خلا چھے پلاس دل تکے را دی وی آگر ان دا پسے گر دی پولیس والا نو بس آگر ٹیم کی ماتے دی اٹھلے پیک سانترہ چھوڑا کا نو آگر گالن را تا را یادا شڑا آگا یہ مدہ ٹرک ڈریور یہ مدہ ٹرک ڈریور بس آش پیلے میلے میرا واقشتا اور ٹرک پہ گردی میں واچ اور دا گانے میں جوڑا کا ਮੈਂ ਇਹ ਮਟਰੇ ਪੇ ਕੇ ਨੌਕਰ ਇਹ ਮਟਰੇ ਪੇ ਕੇ ਨੌਕਰ ਕਲ ਪਖਾਰ ਕੀ ਵਾ ਕਲ ਬਾਜ਼ਾਰ ਕੀ ਕਲ ਪਖਾਰ ਕੀ ਕਲ ਬਾਜ਼ਾਰ ਕੀ ਸ਼ਪੇਲੇ ਪਫਲ ਦ ਗਾੜੂ ਮਖੇ ਤਾ ਉਦਰੇ ਗ ਮਜ਼ ਇਹ ਮਟਰੇ ਪੇ ਕੇ ਨੌਕਰ ਇਹ ਮਟਰੇ ਪੇ ਕੇ ਨੌਕਰ ਖਪਦ ਬਾਨਾਟ ਦ ਪਾਸ ਕੇ ਦਮ ਚ ਸਤੇ ਵਾਖਲਮ ਅਲੇ ਪ੍ਰੇਦਮ ਖਪਦ ਬਾਨਾਟ خوشحال دا موجودہ دما دلاس کے داخل اکوی نہیں دا ارے پاٹے جنڈوں پر کی ہوئی اور پدی کتاب کے دماش میں گیو دمش نواخلا تر دا صدر دا صدر بوش اکورے پر کرنے اور خب طریقہ طریقہ مانے میں کوئی کرے دی اور دا کتا سے لطیفی دی دا لطیفی دا کمقل توب نہ جوڑی گی لکہ یو سری بل سری توے دیکھ اور کے مو سے گا اگر وہ تیوالی ہوئی دیکھ استانا مخ کے خرپا دیشی نغه وته تا ته څه پته راځي په کیسالور کاله پاتې یو سړی و دا غنا موټر را خطا شو اپ ورکوټه سوتو کې موټر نه هغه په دې په دې ټوبونه و ټریپ په کوله و پسې شو چیرې دې ګاډي کې سفر اخته چې نه شو نه وي هغه دې خپل ګاډي را مخ کې کوه ته ودر چې ټریپ په کوله و نه چې موږ ته مو یو غوښ سړی پکې ناست اما ټریپ کو دا وته یې دا دې ګاډي کې سفر اخته چې دا دې په دې ټوبونه وخی ته زه نو ځان نه کی چاز د اکسیډنټ رو اما وته نه دا دې کې سفر اخته چې په پاپا هیڅ کې لګې دې نو بیٹو دا بل یو خبر را پخې ته بل یو ځلې دا غره تیز موټر نه په مخه کړ وارو پاتې خطا شو پر دې کو وره چلا لو خو لرګي او د مات کړه نه خره کوته دا کور مالک وي دا یو هفته دیوال پاتې دا مو نه تاسو باندې غا چوک ته وځي او بل یو ځلې د خپل موټر نه راکو
تانے تا لار رپورٹ ہو ایسی چھو سے پتہ یو لی دی ودی یہ جما د موٹن نہ چا سٹیرنگ کلچن نا اور یو شی تی مگے تا سی ار اسا پتا بے ہون دی تیس چھو واپس را دی چھو ایک تے لار ہر سپا موٹن کیو بیا لار تانے تا ایسی چھو سے تو یہ رتا سو ایک تکلیف نہ کی مجھے دے زما فیو کا ہم کوئی دے ضرورت سی سٹ کے لاس کرتا ما تا پتہ نہ ہو ما سٹیرنگ دنے کتے لے پلیو چتی چتی بلبلے تے ما سرا وعدو کا اب بلبلے وا تے کز تو رے مال پلے تو والے کے خدے تمرا خاص را کرے چے دستا قابل نہیں ما اچتی وتے کتم ما سرا وعدو نے کہ نہ زما بس خود کشی حکم او پتہ بتاو شی بس اگے وتے خدا خود کشی ما کوا وی پدی شرط تا سرا وعدہ کم چتر پدی اون کی داس دے کی معلوم کچ نہ کو گیو نہ نیری بس اگے بیا سرا وعدو بس اچتی وال وتے پیوڈ کی کی نہ تس کی دان نہ بولتے ہو دان گئی دان نہ سر تے خدا دان نہ د کم زمانے نہ دا پیدا شی دا او س پوری عمر دا تو پوری اور دے کی معلوم نہ کو دا دا دے دا غنم پڑان دے کی دے خبر یو سر دا بدا سے مارا ارا خبر اک میں دا چر کو کہ چا بوتے چ تا دے دے بازار تا لال ما دان نہ میں لگا وہ خرولا اس پہ کٹوے کی پاکا کم یوز دا اخبل اخذ هو يسري هذا دي ماري سي علاج نكي اللي هو دي چال ورشم ترى تو هو اخي دي خدا انا چاني وي ڈاکٹر راغلي ورشي تي دارو دل درکي تي چا ڈاکٹر لور اخي دا ڈاکٹر بل نمو نمارا سو ها ڈاکٹر رو تداش كي سنگا راغلي كي نکانا تا تا ستا کلی تي انچه با نو باشا انتن نکا چبا شدل علاج وقت ڈاکٹر اغا مارا زم بکو بار چکور تلانو خدا ہوتا ہی دارو در کرن دے ہوتا ہی انتوا گولے چلے مخوالے نو خدا ہوتا ہی دوانے دا دوانے دا خوز دبل خجی گران مندر ہو گفو خوز کر دے مزا کئی خوز دا اوستا اوستا تا تکر یا پیرو دیروان دے کم دا گانے سردار علی تکر سے بیل دا چی گلے نیسا کہو کرو بس ما یا رشیری نا زستا دا غالے ہا امید دے چی دا گانا وستا سلی دا جاتا خو خشی داما پر اوسنو مجنونانو پر سنی کلی دا نو تو پروڈیوسر تے صدا خاص کم سی دا ورلان دے کا تینتیس دے کم دیکھا ورکا ودی کم زکا ورکلا ولیلا می خورا کینا یا کبھی نا تمشکاو ودی کم زکا ورکلا ولیلا می خورا کینا یا کبھی نا تمشکاو وستاب تراوت لیم پپٹا دتا کال وستاب تراوت لیم پپٹا دتا کال دی کمیز کور پر دی کمیز کور گرائیں زی لگ دے نو دے دے کیا گا نرا دی خیر دیا سی بے وستا پتک باندے پاکر کے نقمہ والو خدا یو سرے دا گڑے روک دا پوز آو پاو لارے کے ناس تو شیشی نے اگر نسوار تو کل چاس دې ورو ته شیشه کې ګوګل وکړل نو आवाज یو ورکه ویلګه څنګه دلته نه کړه وایي کته څنګه بار کړی دا ها یو درې کسان په موټر سایکل والا موټر سایکل باندې سوار و ټریپ کې والا اشاره ورکړه دوی له سی ولا आवाज ورکړ کوم څه د برکار زین بلې یو ګډه خزه پړه و نو نسانو سو نو انګوریانو ټولو وته جلل یی به وای کنه نا نا او ما ځان سره بوز او بلې به ما ځان سره بوز او دور به ما ځان سره بوز دوری بس اخره کې چې دې هغه نکي خو سشو کوټه را او شو یو خوښه وی ولې دې دا څنګه دې څه چې دا ټول ځان سره بوز مې سندرا مې نن ته روان نکړه خو دا یو شعر مې دې فولو سو په دغه باندې یو جوړ کړی دې وای کمالدار کای تعلیمونه په بچو کمالدار کی تعلیمونه په بچو خو دما کې سره لګي سي چو کمالدار کی تعلیمونه په بچو خو دما کې سره لګي سي چو کو غریش په لاسم پاس کې نه پیسې اکثر لګي مونږ شي پایو چو او بیا وای چې دولت من په ډبل بیٹ کټ کې سومبلي د غریب کټ خالص کړ کی چو نو میراوس اتا کدا سي رښتیا وای یو ورځ به سو کو خري په ماچو په دولت د خپل په خیرې جو باسي دولت د خپل خوخي ریټو باسي او دولت د نسړي نسې ډوباسي
دولت دی غټو لغاړې ورکوي غریب بېوسه خو په ګېډو باسي او کمپیوټر جوړ دی د مالدار بچي ته د غریب وېش په پسلې ډوباسي او د غریب وېش په پسلې ډوباسي بل دې منې د غریبو نسوار د خان سګرټو د پالې ډوباسي بیا دا یو پښتون تلو انډیا ته نسوار اچوي نه ته ځای په ځای په دیوالو نه لیکلي وو چې نسوار په ځمکه نوټو کې بیا ته د چانه تپوس کړي چې دا به لکم دی تو کمه هغه دې دا خو یو تور بوټي دی سر کې سره بټنی چې هغې له داسې زور ورکړي نو پکې روشي ور وی تو کړه او دې کرتی ده کرتی ده چې وی کتل یو ته کتو رینده وه په پټ پات ولاړه وه یو هغې کا بوټ دا دی یو بلته به د په دې تندي نو خخ کا هغې خوله واده کړي وا یو دوتې تالو ته ولا ور واچو هغه هغې کوم ځا پاکستانیانو پورې ټوکی کوي کنه مزاخونو کې هغه لا خدای دې تاسو دپاره میراوس ژوندی لري انشاءالله چې په دې دل کښې به راسره مچلوکي وایي نصیب به مې شي کله د اشنا د واده روجې او بې درېغه یې خوړلي دي زما د واده روجې او مجمې دې ډکې ډکې غمازیانو په سر یوړې خو مجنون له چا یو نړې د لیلا د واده روجې او یو ورځ د لیلا مور وي مجنون ته لاندې باندې دې لږ وګوره پتلون ته دا جامې دې څومره څښا دي یې مجنونه یو پنځه روپۍ راواچوه صابون ته او ته چې چا پسې راغلې هغه نشته پرون تلې د ماما سره ګدون ته او که لیلا د بنګله اخلي دا موقع ده نو په مردان کښې ورنږدې شه شیخ ملتون ته بله دا یو ورکوټې باندې شعر دی وایي چې په خپله پښتو په صابون لاندې خان ملک که د کپړو په صابون لاندې او پخوا خلکو تولیه نه پېژندله توبه خدای اوس د ډو په صابون هم لاندې د خوار خبره سپکه د مالدارو وي درنه دا ټیک ده که نه غل په یو ته راغې چې خرڅېږو په انا دا ټیک ده که نه چې چرته وي امیرو که اووه پسې ویرو نو ځکه یې تصویرو د ګولې مو کوټه کښې وي دننه په چنه دا ټیک ده که نه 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 سر زه اوس یو ګانه باندې کوم او میل لرم چې دا به ډېر عوام خوښه کړي دا د ځناورو په آواز باندې دا اولنی ځل دی چې میراوس یو داسې ایجاد کړی دی چې د ځناور آواز به هم کوي او هغه چې به ګانه وي لکه میخه سندره وایي میخه چې دی بچي ته ګجر ته څه وایي او بچی میخې ته څه وایي دا یو سندره ما جوړه کړې ده امید دی چې دا ستاسو ډېره خوښه شي او زه تاسو ته وړاندې کوم مینوالو میراوس ماما در سره نن یو ډېره ناشنا سندره شریکوي چې د ځناورو په آواز ده دغه سندرې نه به تاسو خوندونه واخلئ نعیم جان عادل یما د خپرونې نوم دی د دروجو خبرې خپرونه سٹارٹنگ چې کوم وو د ځناورو آوازونو لکه ګډې ته بچي آواز کوي که نه وایي به ته کنه مور به ورته وایي سر دې میخې ته چې بچي آواز کوي مورې هغه مور به ورته وایي دې خوا ته چې بچي آواز کوي اردو کښې ورته وایي هغه مور به ورته داسې کوي قربان دا سپی چې کوڅه کښې پروت یو ملنګ ویني داسې په کښې او راشه راشه چې د کور دا ماشومانو ته چای یوسي نو بیا داسې کښې وروړه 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 همدا به ټول به مالته ګوۍ کوي دا ول به ورته دا کونتره وایي د مو پورې ټوقې کړې دي د مو پورې ټوقې کړې دي او دا غټ چیندخ به ورته وایي دا د دا د اوس که د ګرانو کتونکو ډېر خلک ما ته دا هم وایي که نه چې یاره تا دا مزاحیه شعرونه لیکې تا چې ته سنجیده سیز لیکلې یو زمانه چې زه ماشک شعر وم او هغه عاشقي ما سر ته ورسه او د هغې سره زما واده وشو او هغه عمر یې کم بس خدای واغېشته نو هغې زما د لاسه کراچۍ ته کډه یووړه نو په هغه ورځ مې دا یو شعر لیکلی وو ما چې تاسو یوړه جینې کډه ما چې تاسو یوړه جینې کډه
یس کوم دے کو سکے سلو خم دیوال تا ڈڈا جنہیں دے کو سکے او گران میں دمین منظر نشو چلر لالے گران میں دمین منظر نشو چلر لالے نو بخم ویلی شو دہانا یا جنہیں دے کو سکے سر جی ساسو دا عدب دا پارا دیر زیاد خیر ماتا ساسو کم دا خوخ شیر دے او کم چی تاسو دیر زیاد خوخی کاغل میں اوالو سر شیر دے نو دا خوخی خو دا خپل دغه مطابق چې دی هر یو شیز داسې جوړوم چې هغې باندې عوام هم خوشحالی لی والا زاله کور کې زنانه وو لکه پخوا زمونږ داسې پروګرامونه به ډېر طریقې سره پر ټلویژن باندې هغه نشر کېدل ما تقریبا دویم کاله د منشیاتو خلاف پروګرام چلولی وو بیا راته سکولونه حواله کړل نو هغه سکولونه پروګرام هم ما سره شته نو هغه پروګرام اشپک میں اشتما د سکول د ماشومان پروگرام چلو لیو او پا اول دل کی ٹیلی ویژن نمخ کی ما او شیخ زمین ماہر د ملکان جی مو تو چدی ریڈیو چلو لیدی درینم کال ہم ریڈیو چلو لیو نو پا سکول باندې ما ستا او شیر لی کریو دا بس دا بس دوگی ہم چاہی ری شیر بیم کوتو گیو جی جی ہر چا د پکار دی چلی گی سکول تا بچے ہر چا د پکار دی چلی گی سکول تا بچے نو دو دونی چار اور تین دونی چی اور ڈیر ماشمان بھی نم اکثر مصر خانوں کی بھی یا ناسی دردی سر یا پکار خانوں کی بھی نو سوک پینزی پوٹولو کی پیالے و پتی چھے نو دو دو چار تین دو دو چھے اور چا سر بوجے کی پلاشتکو کا غزو نبی سوک دا کبار چھے ہوئی دا ڈیر و مرزو نبی نو سوک گردش کرو کی شلدالان اولو چھے نو دو دو نی چار و تین دو نی چھے نو اوکے فوالو باند تعلیم چھے افساران شی سوک با ڈاکٹران شی سرکاری با نوکران شی نو نکی خپل ماشوم با دیالی ریچی ریچی دو دو نی چار و تین دو نی چھے دیر خان دیر خان نور مخ کیو ہے دیر مانا دوٹا دوالی سرا میرا اوز ماما میرا والا سرا بسا شرک کے زیاد کړم نه دی ما غزې باندې مودرولې دی بل خلکو سره گپ شپ خندا خوندې ټوکې ټکالې کولې کابل یو دور دیا داس کسان راځه ما سو تان دن نه کیناست لبار ناستو ا سړی را پسې راغی نو مټیو نیول وې تراش ما یولې دا کسان ستالي دوه نمبر غلې دی خوراک هم کوي ما نه مړ بس ما دې منډه کړې وې ته خدایو تختې دې مته دې خوراک هم کوي زه یې ګرانو کو ملګرو کتونکو اوریدونکو تاسو دې وخت کې وینئ ما مخامخ مونږ تاسو ته ناست یو دې مخې ته زموږ څومره دا بادام قسمه قسم دا جوارې چنا چورې وغیرہ دا مالټې کیلې دا ټول پراته دي خو دې کې تاسو د خندا سینې لکه زما دې لاس کې دا کیلې دې کې دا خندا څه شي په میراوس ته خدای پاک دا یو زیات ورکړي چې دا لاس له ورچی سړې په کې خاندي وې هغه سینې کیلا چرا واری نو بیا سو سو پوری اس پر کہ خانداشتا کن نو دا ملگرو تا یارو تو آرام دا مرگو دا جون اس پتا نلگی او بس دعا گانو کی میاد ساتے او دا دعا ہم کوئے چی دا طول مسلمانانو خدے آخر خاتمہ پا ایمان السلام دیرا مانانا زمون منوالو پروگرام ہم گتلے خوندنم ہم تیغستی دا آگا ملگرو دیزیت مشکوری ہم آسی پروگرام تیخ کلاو اور بخلا